بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد سوشل میڈیا باندې یو خبر ډیره په تیزی سره روانه ده چې هغه دانش صاحب اشعار ویلی دي په ظاهر کې خراب او اسلام ظاهر ته ګوري نو په هغه باندې د ایمانی غیرت د وجې نه او د علماو د خپلې ذمهوارۍ د وجې نه څه بیانونه کړلي نو هغو ته خلکو بیا ډېر ردي بدې ویللي هغه ردې وجې نه چې اسلام ظاهر ته ګوري لکه یو سړی په ظاهر کې فاسق دی پاجر دی ګناهګار دی نو تا هغې ته داسې نه شي ویلی چې دا ولی الله دی اخوا خور زړه نه الله سبحانه وتعالی خبر دی خو دومره ده چې اسلام ظاهر ته ګوري ظاهر کې یو سړی خراب دی ته په هغه باندې خامخه د خرابوالي ګمان کې چې دا سړی صحیح نه دی لکه یو سړی ظاهر کې د کافرو ملګری دی کافرو سره ناسته پاسته کوي او د مسلمانانو خلاف کوي نو ته به خامخا هغې ته ښه لقب نه ورکوې هغې ته به خراب لقب ورکوې الله سبحانه وتعالی فرمایلی و شعراء یتبعوهم الغاوون اکثر د شاعرانو ملګرتیا چې کوي هغه سرکشه خلک کوي بې پیدې خلک به دې شاعرانو پسې روان دي ټول شاعران دا بد نه لکه حسان ابن ثابت رضی الله عنه دې د نبی صلی الله علیه و علیه وسلم مدح ډېر زیاته په اشعارو کې هغه بیان کړله او دې د کفارو چې کوم به اشعار ویله نو هغې مقابله بیرته په اشعارو سره کړله لیکن چې کله په یو شعر کې د دین خدمت نه یو شاعر د دین خدمت نه کوي او د دې د قلم په وجه باندې د دې د شعر په وجه باندې سندرغاړ هم غږیږي او د دې د شعر په وجه باندې ډول او باجم غږیږي او د دې شعر په وجه باندې هغې ته بیا زنانم ګډیږي نو د دې ټول ذمهوار دا څوک دی دا شاعر دی اکثر د شاعر کار صحیح وسنی چې کوم شاعران دي اکثراً ټول نه په ملا صاحب پسې لګیاي ملا صاحب تسبیح دي ښکته ملا صاحب ګیره دي پورته او صرف په مسجد کې کیناو دا خبرې به کوي او کله به د جنت په شرابو پسې ملنډې کوي کله په نیکان او لیاولا پسې ملنډې کوي او کله روجې او زکات پسې به ملنډې کوي کله په مدرسې پسې ملنډې کوي زمانه مخکې ته وی خوچستانه مخکې څو زمانه مخکې ته وی خوچستانه مخکې څو نو جوړه چې دنیا نه و دنیا نه مخکې څو ډېر ډېر خلک غلط وکړه دا لږ خلک غلط دی دا ډېر خلک غلط وکړه دا لږ خلک غلط دی دا اوس چې رڼا راغله دې رڼا نه مخکې څو یو څو سوالونه داسې چې سوالونه دې جوړیږي دا تا ته چې رښتیا دې دې رښتیا نه مخکې سو تاسې زه بدنام کړم به پوخ ایمان کافر شو تاسې زه بدنام کړم به پوخ ایمان کافر شو ما دومره قدرې وې د ابتدا نه مخکې سو وجود خو زه صحیح شو تا د خټې نه را جوړ کړو وجود خو زه صحیح شو تا د خټې نه را جوړ کړو دا سا چې تیرا جوړه د دې سا نه مخکې سو د دې دور ماشوم یم بو بلانه نه یریږم د دې دور ماشوم یم بو بلانه نه یریږم بی بی په دې مې پوی کده بلانه مخکې څو مننه د دې دور ماشوم یم بو بلانه نه یریږم بی بی په دې مې پوی کده بلانه مخکې څو تا ولی بی قیمت کړه د سر سورې یورک شو دا ولی بی قیمت کړه د سر سورې یورک شو ادمه په ژوندون کې د هوا نه مخکې څو دا اوس چې بس ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دا اوس چې بس ټول خلک ولاړ دی او خاموش دی دانش په مذهب کې د بودا نه مخکې څو او کله به د جنت په حرو د جنت په نحرونو پسې او د جنت په شراب پسې په هغې پسې ملنډې کوي او کله په دوزخ پسې او کله په خپلو اشعارو کې جنکۍ یادوي او د هغې شونډې او د هغې سینې او د هغې زلفې او هغه اندامونه به یادوي چې هغه یو ښه انسان نه شي ویلی او د دنیا د شرابو صفتونه به کوي او ساقي جامکېر او راواله او دقه قصې به کوي نو اکثر شاعران دا لږ بدبختی نو ردی وجنه علما او په دې دانش سے باندې ظاهر ردی اشعار صحیح نه او ظاهری تور باندې نو ردی وجنه په دې باندې نقصخ ردونه وکړه بعضی خلکو دا خبره کوي چې رپلانی سر رکو پر پتو په جب کې وسره د ډایر کې رالی نو په جب کې وسره د غنډی کې څه خبره ده دو اتو لس کاله په دې علم باندې شړکلی دي 215 کاله او دا کوم شیخان چې دي مشران دی خو ټول عمر په دې علم کې زوړ کو نو چې دیو د کوپر او د اسلام او د پیسق او د پجور په تخو په جب کې نه ګرځي نو په کمزې کې به ګرځي اخو عالم نه دی چې بیا په کتابونو پسې ګرځي او بیا وروسته تحقیقونه کوي
هغه به دي کې پخ شوی تاسو علما او ته د پتوی چل مورخه یو علما په خپل پتوخه پیږي او دا کم خلق دا اعتراضونه کوي هغه خلک کې چې چاته بزان نه جنازي نوم نه ورزي او په مولا په سپ سپلګي مولا سي پتو دي دسي ولګولو دا یو واغې نوزانه بوتر جنازي مون نه ورزي مولا سي په سپلګي بي علم بي بي علم حمار بي نور دي وجنا دي بازي کسانو چې کم دي بازي علما په دې باندې ردونه وکړل لکه احسان الله خالص صاحب شو هغه په دې باندې خسته خبره وکړه روح الله توحیدی به خسته خبره کړله ډاکټر شمس الحق حنیف صاحب هغه باندې خپل خبره کړله او شیخ عبدالحمید حفظ الله فقیه په دې باندې هم خبره کړله لیکن ندی په بدله کې دی خلکو ډیری کنځلې دی شیخانو ته وکړې او مار ټولو د ویډیوګانو کمنټونه کتلې تاسو هم کتلې او دسې کنځلې کړلې اوس مناسبه نه دی چې راغو هغه نومونه او کمنټونه ما تاسو ته شو کړی وي چې تاسو لیدلې وي چې دیو په کم درجه کې کنځل کړلې او دسې پاش کنځل چې هغه د یو مسلمان په خوله باندې ناراضي او ما وویل چې دا هغه خلکو کړلې چې ځان وتر جنازې مونږ نه ورځي ځان بره اسلام تعریف نه پیژني ځان بره کلمې معنی به نه ورځي او په بل باندې به فتوی لګی چې ملا صاحب نعوذ بالله ستا خور او ستا مور او ستا لور په دې پسې به لګیای په شیخ عبدالحمید باندې خصوصا د خلکو دا اعتراض کړی دی چې تا په دې باندې د کفر فتوه لګوله او تاسو د شاعر په ژبه نه پیږئ ښکته پورته نو دې خبرې له به وروسته راشو اول بر شیخ صاحب خبرې له راشو شیخ صاحب په خپله له دې وضاحت کړی دی چې ما دا کفر فتوه معینه نه ده لګولې یعنی داسې مې نه دي ویلي چې دا دانش صاحب کاپیر دی دې چې دا اشعار ویلي بلکې ما داسې ویلي چې څوک داسې ګستاخي کوي لکه دې چې کړله څوک داسې اشعار وایي او هغې ته څوک واوا کوي څوک هغې ته ډاډ ورکوي نو دا کاپیر دی او هغه د خپلې خبرې نه وسم دی په شاشه واقعي چې څوک د الله تعالی ګستاخي کوي هغه سړی کاپیر دی که داسې ویلي وای چې دا دانش صاحب کاپیر دی نو بیا به تاسو خیر دی که څه ویلې وجه دا وه چې دانش صاحب نه چاته پوس نه دی کړی چې تا اشعار څنګه ویلي او تر دې خپل خبر نه رجوع کوي کنه نو بیا پیروس تر کوپر پتو لګی دی لکه ناغي عام خبره کړله او د عام د لاندې چې کوم افراد راځي ټول بیا په دې کې داخل دي او معین شخص په کوم باندې بیا کوپر پتو لګی د قتل پتو پی لګی نو هغه بیا چې کوم دی داغه نه بیا ته پوس کېدل شي بل دې خبره دا کوي چې تاسو را شاعرانو په جبه نه پیګی نو الله سبحانه وتعالى د داسې الفاظونه منع فرمایله چې راغې دوه روخې یو روخې صحیح بل خرابې الله سبحانه وتعالى په قرآن کې فرمایلي لا تقولوا راعنا راعنا الفاظ مو وایي کفار مشرکینو به چې یو مطلب اغستو او مطلب مسلمانانو به چې بل مطلب اغستو نو کفار هم د دې خبرې نه منع کړه او راغې سره مسلمانان هم د دې خبرې نه منع کړه چې داسې الفاظ مو وایي چې هغه مشتبه دا ښکار نه دي ظاهر نه دي مطلب خراب دی بل هر سړی رخپلی خوخی ردی تعبیر کړی دی تعویل کړی دی چا په لفظ د خدای کې تعویل کړی دی چې خدای نه حاکم وقت مراد دی دا مراد دی هغه مراد دی چا په لفظ د ړون کې تعویل کړی دی او چا په ظاهر سره اغستې دي لیکن د دې نه د دهریت بیره وزي چې الله سبحانه وتعالی ته موجود نه که چېرته ته موجود وې نو تا به نه زیاتې نه وې کړی چې یو سړی د ړون پیدا کړلی او بل دی بنا پیدا کړی دی دویم د دهریت بیچ دا راوځي چې د دهریان دا قیره چې دا یو پر ژوند دی نو باید چې سړی ښه ژوند تیر کړي نو دی هم دا ژوند دی یو پر ژوند دی نو باید چې ښه ژوند تیر کړي ړون نه پیدا شوی او د الله سبحانه وتعالی نه ګیلې کول دا صحیح نه دي بعضې پکې دا وایي چې د الله سبحانه وتعالی نو خلک ګیلې کولی شي نو دا چا ویلي چې کولی شي د الله سبحانه وتعالی نه څوک ګیلې میلې نه کوي الله سبحانه وتعالی چې کوم تقدیر او کوم څه زموږ دپاره لیکلي په هغه باندې ړاندم راضي دي کاڼه پې هم راضي دي مونږ هم پې راضي یو ټول پې راضي دي څوک به غریب پیدا کړي څوک به مالدار پیدا کړي الله سبحانه وتعالی دا دې دنیا ته چې مونږ رالیږلي دا دار الامتحان دی څوک به کاڼه وي څوک به ړانده وي څوک به غریبانان وي څوک به مالدار وي او دا کوم خلک چې وایي تاسو د شاعر په ژبه نه پیږئ نو مونږ وایي تاسو د علماو په ژبه نه پیږئ تاسو د عالم نه تپوس کړئ چې ته کوم قسم کفر یادې کفر خو به ډېرو قسمونه دی او په قتل کې به دوی تعویل وکړي مثال ته ورسې مونږ په دغه الزامي جواب داسې کوو مونږ به په قتل کې دغه وکړو الزامي جواب دا ولګو چې قتل نظر به شدید سخت وهل مراد دي او د کوپر نه مراد چې کم دی هغه پیسخه او پجور دی ګناهی کبیره ده چې دا سړی فاسق ته پاجر دی نو تعویلونه خو چا نیول نه دي خو اسلام ظاهر ته ګوري نو ظاهر کې اشعار خراب وو ولې داسې اشعار وایي دوه طرفونه لري یو طرف صحیح لري یو خراب لري اشعار په ظاهر کې داسې ویل پکار دی چې هغه کې ظاهره برابري
او کم چې صحیح کم خلک چې صحیح اشعار وای هغه ته موږ ډاډ ورکو. بله خبره دا چې دانش صاحب د خپلو اشعار وضاحت ولې نه کوي؟ په چا چې یو الزام ولیږي باید چې د خپل الزام صفایي وکړي. دانش صاحب دومره خبرې وشوې ټول خلک راله، هر چا پرې خبرې وکړې، علماو پرې خبرې وکړې، عامیانو پرې کنځل وکړل، لیکن دانش صاحب له اوسه پورې میډیا ته مخامخ نه شو چې زما اشعارو دا مقصد و. د دې نه معلومېږي چې دانش صاحب مقصد خراب و. او که دانش صاحب مقصد خراب نه وي نو بیا دې راشي خلکو ته دې ووایي. او بل یو انسان هغه په دې باندې هم زورنه ورکړله چې ځان ته عالم وایي، خو مونږ ورته باچا وایو. باچا مونږ په سکول کې په مدرسه کې به هغه کس ته وایو چې کوم به پسه نه پیدو او سبق به نه یادو، هسې به ټیم پاسي راته مونږ ویل دا باچا د دې نه په قلار شي. یو ملي صاحب دې هغه مونږ باچا کړی دی. ستا نه بیان د انسان د انداز دی، دومره غرور او تکبر کې تان دا خبرې کې او د کوپر پتوی ته وایي چې خلک مسلمانان کوي کاپیران کوي ما نو هغه پتوی ستاسو خلکو لیدل دي ته چې کومې پتوی لګولې چې په نه خبره باندې سړي ته کاپیر وو. ستاسو مناظره نه کوم، زه تاته مسلمان نه وایم، مناظره برسه څه وکم؟ نو تا پر چا باندې د کوپر پتوی لګولې ته صرف یو ځان ته مسلمان وایي، دغه درته یو څو پکونیان به نور رسري هغو ته مسلمانان وایي. نو ستا نه ګیله نه ده پکار. او سخت رد دا ځکه شیخ صاحب کړی دی، ټولو علماو کړی دی چې کله سړی هر وخت نرم رد کوي نو په دې سره په خلکو په ګناه باندې نورم ورډاډه کیږي، او دومره ګناه نه ده. خو چې کله دې رد سخت وکړو نو بیا خلک یریږي، احتیاط کوي. نو لهذا تاسو بر خپلو کنځلو د دې جواب الله سبحانه وتعالی.